زمو مرګرو د پته کې جمع وزده سي وګورم د تل کم کړی دي دغه وجه دا نه چې سړی اخر کمزوري وي نو یو طرف ته کېدل پکار دي خو کله کله په سړي باندې داسې د کلوس نه ډکه بلنه ورته وشي چې هغه بیا راغی چل ولې نور دي پیس ګدون په خپله تشیر پر وړی او بیا سهیل صاحب دې ټولو قریش کاکا خزمات نو دې ټولو دا داسې یو مقناطیسي طاقت چې زه یې دې ځای ته راوستم او دا ډېره ښکلې علاقه ده ما په ړومبي ځل ولیده په کار ده چې دلته موږ مخکې راغلی وی په لګوانه کې یې رسي ال ځایونه دي پکې او دا یو تاریخي دي موږ ته وایي چې دا ړومبنۍ مشاعره ده او زلمی شاعران دلته پیدا شوي دي نو دا به یو تاریخي مشاعره وي په کار ده چې د دې رودار دا زلمي ولیږي دې نه پس به دلته یخه شاعران پیدا کېږي دا شاعري او ادب چې دی دا یو ډېر ښکلې فن دی دا د انسان تهذیب کوي تهذیب تربیت ذهني څو پورې د انسان تربیت نه شوی نو هغه وحشي وي چې وحشي نه دی انسان چې جوړېږي نو همدې ادب او شاعري دا ته جوړېږي نو اوس به درته دا نمو مرګور ته پته یې د شاعرانو ما ځان یو غاړې ته کړو دا کته مې لیکلې وه چې زه د شعرونو نه موړ شوی یم زه د شعرونو نه موړ شوی یم وجه یې دا ده چې زوړ شوی یم او یو لیونتوب زه شاعر کړی وم د چا دوا اوس جوړ شوی یم زه د شعرونو نه موړ شوی یم وجه یې دا ده چې زوړ شوی یم یو لیونتوب زه شاعر کړی وم د چا دوا اوس جوړ شوی یم یو بله ګټه دروغجن خبر چې په لاره مې لیکلې پر سر مو راغلله د ویب زمانه دا ویب سایت پر سر مو راغلله د ویب زمانه سترګې مو زما او ستا غړي دي پر سر مو راغلله د ویب زمانه سترګې مو زما او ستا غړي دي او د جنازې اعلان یې سره کوي خلکو پښتو کې خلاصا غړي دي نو دا نور څه شعرونه دي غزل نما خبرې ډېرې دي عمل نشته دی خبرې ډېرې دي عمل نشته دی ځکه زمونږ د جړا حل نشته خبرې ډېرې دي عمل نشته دی ځکه زمونږ د جړا حل نشته دی او دا پسرلی جوړستار ته به نه دی دا پسرلی جوړستار ته به نه دی کلیه ګل دی په اوربل نشته دا پسرلی جوړستار ته به نه دی کلیه ګل دی په اوربل نشته او خپل ملکیږي نه د بل چا سره خپل ملکیږي نه د بل چا سره هر زړی چغې وهي مل نشته خپل ملکیږي نه د بل چا سره هر سړی چې دی وهي مل نشته دی او که امن غواړي د بل حق به منې که امن غواړي د بل حق به منې دغه یې چل دی بل څه چل نشته دی د عقل خپې دې څه کجې غونده دي د عقل خپې دې څه کجې غونده دي پښتونه نور درکې خلل نشته د عقل دا کل سپیر سے کجے ہون دی پختون نور در کے خلل نشتے دی پر دوڑے جانے کے نور فرق سدے دوڑے جہانے کے نور فرق سدے دل دا اجل ال دا اجل نشتے دی چپتندی ہے دا ہر غلو لکو چپتندی ہے دا ہر غلو لکو چرتے یو خلشان مطل نشتے دی
په تندي یې د هر غلو لیکو چېرته یو ښکلی شان متل نشته دی او په یم خو سترګې راته مسپینوی په یم خو سترګې راته مسپینوی ما سره دومره ډېر کجل نشته په یم خو سترګې راته مسپینوی ما سره دومره ډېر کجل نشته دی او اصرار غواړه ازادي د انسان اصرار غواړه ازادي د انسان د دې نه بل ښکلی غزل نشته.